خبر نو ساتک د سولې په غونډه کې طالبانو ته بلنه پاکستان د طالبانو له ټولو ډلو غوښتي چې دغه غونډه کې د ګډون په موخه د استازي معرفي کړي از یک رهبری اینها صحبت بکنند میتونند خواسته های مشروع خود طوری که در گروه خودشان است با حفظ استقلال عمل خود مطرح کنند با ما پروگرام صلح بهبینه پاکستان سره د امریکا پوځي مرسته باندې د کانګرس نیوکه د کانګرس یو استازي له خپلو نورو ملګرو غوښتي امریکا ته اجازه نه ورکوي چې پاکستان ته F-14 چورلکی ورکړي د القاعدې شبکه د نویو بریدونو په هڅه کې د امریکا څارګره اداره وایي دغه ډله په سیمه او ځانګړې توګه افغانستان او پاکستان کې بریدونه پراخوي د طالبانو یو ډلګۍ مشر د یوې ښځې د برید موخه د بغلان پولیس وایي دغې ښځې هغه مهال طالب ډلګۍ مشر وواژه چې خاوند یې ټپي او کور یې ورته سوځولی وو کسایی که به حریمی از این تجاوز کرده بودند واره یک شهر از بین برد به نام سیلاب و یکی دیگه که از جمله افراد بسیار شریر و سراندازی بود در صاحب به نام اجدا او را مجروح ساخت ایران کی پارلمانی ټاکنی میلیونونو کسانو په کرایه کارولی ستړي مشه له یک څخه د لسو بجو خبرونو ته خراغلی زه فواد اکبر زیم پاکستان له هغو وسلو د ترهګرو ځپلو لپاره ګټنه کوي چې امریکا ورکړي د امریکا د کانګرس یو استازي له خپلو نورو ملګرو غوښتي چې امریکا دې نه پرېږدي څو پاکستان ته F-14 چورلکی ورکړي د امریکا د کانګرس دغه غړی زیاتوي پاکستان هغه وسلې چې امریکا ته ورکړي د بلوڅ بیلتون پالو پر وړاندې کاروي ټاکل شوی چې امریکا پاکستان ته اته F-14 جنګي الوتکې ورکړي خو د امریکا د کنګرې یو استازی دیانا روز F-4 په کنګره کې له ټولو استازو غوښتي څو پرې نږدي چې امریکا دغه جت الوتکې پاکستان ته ورکړي نوموړي ټینګار کړی چې د کنګرې غړي باید ګډ دریز ولري څو وکړی چې پاکستان ته د F-14 جنګي الوتکو د سپارل طرحه په جرګې کې رد کړي دې جرګې دغه غړی وایي چې پاکستان هغه وسلې چې له امریکا ترلاسه کوي د ترهګرو د ځپلو لپاره نه بلکه د بلوز بیلتون د کابو کولو لپاره یې کاروي د پاکستان دولت هغه وسلې چې له امریکا یې ترلاسه کوي هغه د خپلو خلکو په تیره د بلوڅانو پر وړاندې کاروي نه د ترهګرو پر ضد چې د سیمې او نړۍ امنیت یې له ګواښ سره مخ کړی له دې وړاندې هم پاکستان ته د F-14 جنګي جت الوتکو د سپارلو لپاره اندېښنه څرګنده کړې او د دغه مرستې د طرحې په اړه یې د بیا کتنې غوښتنه کړې د دولت د دغه طرحې پر وړاندې ګډ دریز کولی شي پاکستان ته د جنګي وسلو د سپارلو پر وړاندې خنډ شي هغه یې وایي چې له دغو وسلو څخه د شکیل افریدي په څیر کسانو د ځپلو لپاره کار اخلي افریدی هغه کس و چې دې لامن شو څو د امریکا متحده ایالاته سمه بن لادل محکمې ته راکاږي له دې وړاندې هم امریکایي سناتور رن پاول پاکستان ته د جنګي وسلو او د اته F-14 الوتکو د نه ورکړې لپاره د ګډ دریز غوښتنه کړې وه د روانې میاشتې په پیل کې د اوباما دولت رسمي اعلام وکړ چې د څه باندې $200 میلیونه ډالرو په ارزښت به پاکستان ته وسلې ورکړي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری هم پرون اعلام وکړ چې هیواد یې په افغانستان او پاکستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه له دغو هیوادونو سره د $522 میلیونه مرسته کوي په وروستۍ یوه اونۍ کې آلمان کې افغان کډوالو په خپله خوښه بیرته افغانستان ته د راستنېدو لپاره نومونیکه کړې د کډوالو راستنېدونکو چارو وزارت وایي له دغه شمېرې 115 کابل ته رارسېدلي دغه وزارت زیاتوي هغه کډوال چې په خپله خوښه هېواد ته راستنېږي کاري اسانتیا به ورته برابره شي بل لور ته د کډوالۍ نړیوال سازمان هېواد ته د زیات شمېر افغان کډوالو د بیرته راستنېدو له امله د هغوی د منل کېدو په اړه لګول شوي محدودیتونه یادوي په اروپایي هیوادونو په تیره آلمان کې د افغان کډوالو د منلو د بهیر په برخه کې د محدودیتونو او سختو قوانینو لګول د دې لامل شوي سو یو شمېر کډوال چې آلمان کې دي بیرته په اختیاري ډول کابل ته راستانه شي د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت وایي چې د تېرې یو اونۍ په ترڅ کې له 600 زیاتو کډوالو په اختیاري ډول د بیرته ستنېدو په موخه نوملیکنه کړې چې له هغو څخه 115 تنه یې کابل ته راغلي حداقل از یک هفته به این طرف بیشتر از 600 افغان
درخواست دریافت سند سفر از سفارت افغانستان در آلمان داشتین که از مجموع 600 نفر 125 نفرش دوباره انتقال کرد به افغانستان به صورت داوطلبانه. متباقی از اینا هم تحت پروسس است و به خاطر از اینکه ما بتونیم تضمین بکنیم شفافیت را و در این حال که آیا ای افغان داوطلبانه میخواهد برگشت بکنه، پروسی از این یک مقدار طولانی تر میشه. د کډوال نړیوال سازمان هم ټینګار کوي چې له آلمان څخه د افغان کډوالو اختیاري راستنېدل د ورځې په تېرېدو سره ډېریږي. دغه نړیوال سازمان د ځینو افغان کډوالو د راستنېدو دلیل د اروپایي هیوادونو په تېره آلمان کې د کډوالو د منلو په برخه کې سخت محدودیتونه بولي. هیوادونو ته یې په داوطلبانه او اختیاري ډول د زیات شمېر کډوالو د راستنېدو علت هغه سخت محدودیتونه دي چې په دې وروستیو کې آلمان دولت د کډوالۍ د قوانینو او کډوالو د منلو د بهیر په برخه کې لګولي. په همدې حال کې خلک له دولت څخه غواړي څو هغه کډوال چې بیرته هیواد ته راستنېږي کاري اسانتیاوې برابرې کړي. چې اول دلته کوم ځوانان چې دي دوی ته کاري فرصتونه برابر کړي او کله چې هر څه برابر شول بیا دې په مناسب وخت کې هغه ځوانان راوغواړي. یا که پس به افغانستان ګشتن ولی وظیفې حکومت زمینه زمینه کار هم مساعد بسازن و اینا کار بتن و اینا را در جای مشغول بسازن. بیوزلی، بیکاری او د امنیت نشتوالی هغه لاملونه دي چې دې لامل شوي څو زرګونه خلک اروپا ته مخه کړي. هغه کار چې له خطر پرته هم نه دی. د بغلان په خواجه الوان سیمه کې د طالبانو یو ډلګې مشر له یوې ښځې سره د نښتې په پایله کې وژل شوی. د بغلان امنیه قمندان وایي دغه طالب قمندان تیره شپه هغه مهال د دغې ښځې د ډزو موخه شو چې خپل خاوند یې ورته ټپي کړ او کور یې سوځولی و. له دې سره په یو وخت کې د دفاع وزارت چارواکي وایي د بغلان په ډنډیغوري کې د پرمختګ خبره کوي او ټینګار کوي چې تر راتلونکې یوې اونۍ به ډنډیغوري په بشپړه توګه د طالبانو له شتون پاکه شي. جزئیات په رپورټ کې. هغه میرمن چې خاوند یې طالبانو د یو قمندان له لورې ټپي شو او کور یې هم د دې سترګو پر وړاندې وسوځول شو، دغه طالب قمندان یې وواژه. مخیر دوست کردم، سر صدا کردم، سرمون مرمی فایر کرد که فایر کرد از او را دور کرد، آمد در خانه در آمد که ما نفرهای امنیت هستیم، ما در خانه میدرهیم، ما تلاشی داریم و بدر تو تلاشی که امنیت هستی صبح بیا. نه نمیشه، آخر نشد در خانه در آمد، خانه را در دادن، خانه ما را در دادن، سیاست ما را کمر می زدن، خیلی جنگ هم کردیم کتشان. ده بغلان امنیه قماندان هم وایی ده طالبان و دلی ده قماندان تیرش پده خوج الوان پسیمه که با یک کور برید وکرد او دیاد کور دی سکتن لطب که دو روسته دغه کور هم وسوځه و چې دغه کار د یاد کس د میرمنې غوسه راپارولې او خپله یې د طالب قماندان د وژل کېدو په موخه ګام اوچت کړی. دیشب هم ای زنی افغان در این ساحه قهرمانی کرد، شهامت کرد، به یادگار ماند عمل کردی که از خود به جا گذاشت. کسایی که به حریمی از این تجاوز کرده بودند و را یک شه از بین برد به نام سیلاب و یکی دیگه که از جمله افرادی بسیار شریر و شراندازی بود در صاحب نامی اجدا او را مجروع ساختن. خود یاد ولایت دندی گوری شاوخوا یو میاشت د وسلوالو طالبان له شتون څخه د یادې سیمې د عملیاتو له پیلېدو تېره شوې ده. سیمه ییز چارواکي او په ملي دفاع وزارت کې مسؤلان ټینګار کوي چې تر یوې راتلونکې اونۍ پورې به د دندش او بدین سیمه په بشپړه توګه د وسلوالو طالبان له شتون څخه پاکه شي. پول درقد همین امروز در زیر ضربات نیروهای امنیتی اکثر موضوع های دشمن خورد و خمیر شده و ما امیدوار هستم که در همین هفته آینده ما بتوانیم که منطقه دندغوری را تصفیه بکنیم. تلفات دشمن که در 24 ساعت گذشته 8 کشته و 8 زخمی دشمن به جا گذاشته که از جمله مولوی شعیب مفتی طالبا در جمله کشته شده است. با ورته وخت کې طالبانو تېره شپه د کندز ولایت په دشتي ارچي ولسوالۍ کې هم درانه بریدونه ترسره کړي دي. خو د یاد ولایت امنیه قمندان وایي چې د همګړۍ نه طالبان او نه هم امنیتي ځواکونو پرمختګ کړی. چارتانی حکومت نو تعرض کړی بودن په شکست مواجه شدن، تلفات داشتن، دیگر کدامجا از ما نگرفتن کانده. نږدې میاشت وړاندې د طالبان له شتون څخه د دنډیغوري د پاکوالي په موخه د عملیاتو له پیل سره سم دغه ډلې په دنډیشه او بدین سیمه کې د ازبکستان وارداتي برېښنا یوه پایه چپه کړه.
چې دغه کار په ظاهره د لنډې غوري عملیاتو د اوږدېدو لامل شو. دمګړۍ د بغلان اوسیدونکي په تمه دي چې دغه سیمه په بشپړ ډول د طالبانو له شتون څخه پاکه شي. د ملي یووالي حکومت خپل مشروعیت له لاسه ورکړی. د ټاکنیزو مبارزو پر مهال د ولسمشر غني ملاتړی انورالحق اهدي اوس د ملي یووالي حکومت پر وړاندې لستونې بډ وهلي او دغه حکومت غیر مشروع یادوي. اهدي غوښتنه کوي چې هیواد کې دې ژر تر ژره ولسمشریزي ټاکنې ترسره شي. سوګند یاد میکنم که د ملي یووالي حکومت له جوړېدو نږدې یو نیم کال تیریږي. هغه حکومت چې د یو سیاسي هوکړې له مخې جوړ شوی د ټاکنیزو سیالیو پر مهال د ولسمشر غني ملاتړی انورالحق اهدي دلته د یو غونډې په ترڅ کې د ملي یووالي حکومت غیر قانوني بولي. حکومت فعلی ما در مخالفت با قانون اساسی تشکیل شده و مشروعیت ندارد. حکومت فعلی ما یک حکومت بیکفایت است و حکومت فعلی ما عوام فریبی را اساس فعالیت خود قرار داده و به صداقت معتقد نیست. امروز من آمدم تا به نسل سرخورده از معامله و گریزان از بازی بزرگان بگویم که دیگر در این بازی شن نخواهیم بود. با افغانستان که دیر تجربه شوی چه گندونه و دلیه چه پا واکی شریک نشی، نو دی حکمت خلاب دریز گوره کوی. دی افغانستان دی نوین میلی جب هرتینگار کوی چه دی میلی اولی حکمت مشران خپل جمنه ندی عملی کری او باید پیوات که دیر جر ولس مشی زیر تاکنه تر سره شی. به اعتمادی مردم نسبت به این حکومت زیاد می شود و بحران مشروعیت عمیق‌تر می شود. بنابراین جبهه ملی پیشنهاد کرده که برای رفع بحران مشروعیت باید انتخابات ریاست جمهوری زودانگام صورت گیرد. دا په داسې حال کې ده چې نړیوال ټولنې، ملګر ملتونه او یو شمېر زیاتو ګوندونو او سیاسي ډلو د ملي یووالي حکومت په رسمیت پیژندلی او د حکومت د مشرانو د ژمنو د عملي کېدو په تمه دي. د ملي یووالي حکومت مشرانو ترمنځ اختلافونو د هیوادوالو په امنیتي او اقتصادي وضعیت ناوړه اغېز کړی. یو شمېر ځوانان او د مدني ټولنې غړي ټینګار کوي چې حکومت باید د امنیتي وضعیت د ښه کېدو او ځوانانو ته د کاري اسانتیا برابرولو په برخه کې هڅې وکړي. دوی له حکومته غواړي چې غوښتنې دې ومنل شي. د خلکو په امنیتي او اقتصادي وضعیت کې بدلون د ملي یووالي حکومت مشرانو له لومړنیو ژمنو څخه وي چې د ټاکنیز کمپاین په لړ کې له هیوادوالو سره کړي وي. هغه ژمنې چې په ظاهره یوازې د شعار په حد کې پاتې شوي او بس. اوس مهال یو شمېر ځوانان او د مدني ټولنې غړي د ناامنۍ او اقتصادي وضعیت د ورځ تر بلې ډېرېدو په غبرګون کې دلته راغونډ شوي دي او له ځوانانو غواړي څو د امنیتي او اقتصادي وضعیت ښه کېدو په موخه سره یو موټی شي. مطلب ما عزیز که امیدو رئیس صاحب جمهور و رئیس صاحب اجرایه در نخست باید د بین خود یک دید واحد سیاسی باید داشته باشه تا حکومت از این دربدری، از این بدبختی، از این هلاکت حکومت خلاص شود. وای له حکومت څخه ملاتړ کوي خو خبرداری ورکوي که چیرې غوښتنو ته یې رسېدنه ونه شي نو بعدې پایلې باید حکومت پر غاړه وي. ما مردم میخواهیم امرای تو نمدس شویم کاش اینمی حالتی که هست تغییر کنه. اگر تغییر نشه اینمی مردم بود که اینمی حکومت به وجود آمد و اینمی مردم است که اینمی حکومت میتونه از بین. دا لومړی ځل نه دی چې هیوادوال په هیواد کې د شته ننګونو، امنیتي او اقتصادي وضعیت د دوام په موخه لاس په لاجین پورې کوي او د بدلون رامنځته کېدو غوښتونکي دي، بلکې له دې وړاندې هم غوښتنې درلودې خو ځواب یې نه دی ترلاسه کړی. افغانستان سره د ترکیې د دوستۍ 15 میکلیزې په لمانځ غونډه کې دغه هیواد افغانستان څخه بېلابېلو برخو کې د ملاتړ خبر ورکړ. کابل کې د ترکیې سفیر وایي ټاکل شوې په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان په څو ښارونو کې د ترکیې استازولۍ پرانیستل شي. په ورته وخت کې هیوادوال هم له افغانستان سره د ترکیې د مرستو پراخېدو غوښتنه کوي. افغانستان او ترکیې د دوستۍ 15 میکلیزه نن په کابل کې ولمانځله. د مارچ لومړۍ نېټه چې د افغانستان او ترکیې د دوستۍ له اونۍ سره برابره ده، دلته د موسیقۍ او نندارتون په جوړولو سره لمانځل کېږي. د ترکیې سفیر له افغانستان څخه په بېلابېلو برخو کې د خپل هیواد د ملاتړ او ژمنو خبره کوي او ټینګار کوي چې ټاکل شوې د افغانستان په څو نورو ښارونو کې دغه هیواد کنسلګرۍ جوړې شي. افغانستان په اساس پړاو کې د ترکیې په خوا کې دی. اوس چې افغانستان د ترکیې مرستې او ملاتړ ته اړتیا لري، موږ به د دغه هیواد په خوا کې وو او د اړیکو د ټینګولو او د افغانستان خلکو لپاره د اسانتیاو د برابرولو لپاره د کندهار، هرات او جوزجان په ولایتونو کې د ترکیې کنسلګرۍ پرانیزو او دغه راز د ویزې د اخیستو لپاره به یو مرکز په کابل کې جوړ کړو. ځینو کابل ښاریانو چې د افغانستان او ترکیې ترمنځ د دوستۍ په مراسمو کې برخه اخیستې وه، په خوشحالۍ سره یې د ترکیې د ملاتړ او مرستې له امله د دغو همکاریو د ډېرې پراختیا غوښتنه وکړه.
امروز در سفارت ترکیه ما را آنر داده، عزت داده، کلچر ما را، کلچر مثلا ترکمنای ما را، کلچر قالین ما را دیجا نمایان کرده. ما بسیار تشکری میکنیم. ما از دوستی ترکیه با افغانستان بسیار خوشحال هستیم و اظهار سپاس میکنیم از کشوری ترکیه را که با همکاری های سفیرشان در افغانستان همچو زمینه را برای ما مساعد ساختن تا صنعت و قالین های خود به نمایش بگذاریم. ترکیه هغه هیواد دی چې تر ډیره د بیرغونې، امنیت او د ښوونې او روزنې په برخه کې له افغانستان سره مرستې کړي. قدر ملیدونکو، له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې. خبري ټولګه مو همدومره وه. شپه مو نیکمرغه. د خدای په امان.